غواړو چې یو شاتکشي وکړو د شاتکشي هغه شروع او پروسس تاسو ته موږ وړاندې کوو دا ترتیب د دې داسې دی چې کله موږ د صندوق دغه کوو نو باید موږ دود ورته ورکوو صندوق سره ملوث کړو دې ته یو دود ورکوو دې دود باندې دا مچۍ خاموشه کېږي او خپل شات خوري نو موږ ډاډه په دې کې کار کوو دا پاخه شوي شات دي سیل شوي دي مهر دي دا تاسو وګورئ دا اوس شاتکشۍ ته آماده دي دا ساحه ټوله تاسو وګورئ دا مهر شوي دي دا اوس ټول شاتکشۍ ته آماده دي دغه چوکاټ موږ دی نه وباسو چې کوم چوکاټ ډک دي شاتو نه دا دواړه طرفه تاسو وګورئ شات پکې دي او دغه مچۍ بعضې مچۍ تاسو ګورئ چې سرونه یې ښکته کړي دي دغې ته دی د بیرونه شات راوړي د شات اچوي د خپلو خانو کې خپلې جالۍ کې تاسو وګورئ دې کې د سرونه ښکته کړي دي دې کې د بیرونه شات راوړي یا د ګل نه شات راوړي په دې ځای کې اچوي د خانو کې ځای په ځای کوي خام شات به زه تاسو ته وښیم چې تازه شات یې کوم راوړي هغه سپین غوندې معلومیږي اوچته دغه شات تازه وګورئ مچۍ ښکته شوي سرونه ګوره سرونه یې ښکته کړي ته شات اچوي ګوره تازه شات یې راوړي دي دا تاسو ګورئ چې دا د کاریګري مچۍ دی خواشه او دغه پکې مالکه ده دا ګوره مالکه ده د صندوق سرپرستي کوي تاسو وګورئ په دې یو صندوق کې چې د مچۍ چې دي 3 نوع مچۍ دي یو کاریګره مچۍ ده او بل نران دي یو بې ده مالکه ده دا 3 نوع مچۍ دي خپل فعالیتونه معلومه دي او دوی نه غواړي چې مطلب یا غومبسه پې اټیک وکړي هغه نه پرې داخل سن تاسو ګوره غومبسه راځي نه یې پرې داخل صندوق ته د بل صندوق مچۍ هم نه پرېږدي او د ډېر شیونو مخنیوی کوي په دې خاطر هغه مچۍ چې بې ځایه ناست هم داخل کړي نه پرېږدي دا د خپله څوکیداري دلته ناست ولاړ دي تاسو وګورئ دا کاریګره مچۍ دلته ولاړه ده ملکه وه او تاسو ولیدله دا یې نران دي ګوره دا نر دی ده دا لږ غټ دی نسبت د دې کاریګر مچۍ نه دا وګورئ دا یې نر دی صحیح ده او دغه مچۍ چې دا کاریګرې ده دا مچۍ کاریګري ده دا ټولې کاریګري دي کاریګري مچۍ دي دا او دا اکثره پکې یو نیم دانه پکې وګورئ تاسو نران دي دا غټ دی نسبت د دې نه او دا کاریګره مچۍ ده ملکه تاسو ولیدله او دا 3 نوع مچۍ یو صندوق لري دا یو مچۍ خپله دنده معلومه ده بعضې مچۍ چې دي هغه بیرون نه ګل نه شات راوړي او بعضې مچۍ بیرون نه اوبه راوړي بعضې مچۍ ګردې ګل راوړي بعضې مچۍ صندوق کې صفایي کوي بعضې مچۍ چې دي هغه د بچي سرپرستي کوي د بچي لپاره ګرمایش ورکوي هګۍ دپاره خوراک ورکوي نو هر یو خپله دنده معلومه ده د دې ټولو سرپرستي چې ده یو ملکه کوي په یو صندوق کې یو ملکه کوي او په یو صندوق کې 10,000 40,000 50,000 دانې مچۍ د 50,000 40,000 مچۍ یو ملکه سرپرستي کوي کومنده کوي د ټولو د هغې اطاعت او پر دغه باندې خبره مني
شات عموما بيخي ميکس کیږي نه کله چې په شاتو کې چې ميکس خرابېږي نو زما د ټول هیوادوال نه دا تمه او توقع ده چې بغیر لیبل شات وانخلي او هغه لیبل شات چې لیبل ولري هغه سټانډرډ دي ښه دي واخلي خدمتي ډول باندې په دې خاطر باندې چې شاتو کې څه ګډېږي نه او شات سل چې د خالص د خلکو خبره ده چې یا دې کې بوره ګډه ده یا ګوړه ګډه ده هیڅ کني په شاتو کې څه ګډېږي نه شات به بالکل 100% خالصي هغه چې اخلي هغه باید هغه یو خپل لوګو خپل نشان ولري هغه نه به شات واخلي هغه سي دي مشکل نه لري زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. له ښکلو ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.